اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او دا د وندرشیر فلمورا ویډیو ایډیټینګ څلورم نمبر ویډیو ده کو دین مخکې تاسو هغه درې ویډیوګانې کتلې نو هغه سره وګورئ دا د وندرشیر بیسیک ټوټوریلز دي دا بیسیک ویډیوګانې دي ان شاء الله تعالی په دې باندې خی لیول او پروفیشنل ویډیو ایډیټینګ زده کوو او پروجیکټ به په خولي کوسي شو جی نو په دې چینل باندې په سپورټ پښتون چینل باندې کوم چې زمونږ او تاسو په شریکه چینل دی په دې باندې د یوټیوب ارنینګ کورس هم را باندې او د فوټوشاپ کورس په هم را باندې کوه تاسو نه کتلی نو هغه سره وګورئ دا غي لینک په دې ویډیو لاندې په ډسکرپشن کې صحیح دی جی نو راځي چې ما فلمورا خو اوپن کړی دا چې تاسو ټیم بچي صحیح دی جی دنه مخکې مونږه په فایل خبرې کړو په ایډیټ کې چې دی یو دا خو به تاسو ته پاتې ځکه چې بعد سټپ بای سټپ کړو خو دې کې څه اپشن نور پاتې نه غلطه کومه صحیح شو جی زه دا ویډیو امپورټ کومه او صحیح شو جی دلته کې ما خبرې کړې وي تصویر کروپ کول میوټ او چې کوم اپشن دی جی دلته کې دی شفت پلس کنټرول پلس ام د میوټ مطلب دا دی په دې باندې خپل یو میوزیک ته ځ پلی کومه تاسو کته شي په دې میوزیک ته نو کو دلته کې زه په میوټ باندې کلیک کوم نو دای باندې به هغه आवाज بند شي صحیح دی جی په دې ما کلیک کو په دې او زاد پلی کوم د دې هغه आवाज ختم شوس په هغه आवाज نشته دی صحیح دی جی دا میوټ کې دلی او ورپسې چې دی واپس دا بیگ زما ورپسې چې دی اډیو ډیټیچ کو تاسو د ټیک د سوچ کې د یو اٹیچ یو ډیټیچ مطلب د دې ویډیو نه تاسو اډیو بیلول غواړئ کله چې مونږ کیمرا باندې یا په موبایل ریکارډینګ کوو نو هغه سره اډیو هم راځي نو کوته د اډیو بیلول غواړئ چې د اډیو ته بیل شي نو تاسو بدلته کې راشي ایډیټ ته ایډیټ کې بوای ډی ټچ کنټرول پلس آرټ پلس ډی دا د دې شارټ کې څه شو دلته کې ته اډیو بیل شو اوس کو دا اډیو زده خو کم او دا پلی کومه نو دا به دلته کې بده دی میوزیک نه صحیح شو جی میوزیک په دې نه میوزیک ځکه چې دلته دی اوس پلی کومه میوزیک شته دی دا میوزیک ته ډیلیټ کوم شمه صحیح دی ورپسې چې کوم اپشن دی آټو انهانس دلته کې دی مطلب دا چې په دې سکرین باندې دا کوم لیکل چې راځي زته ورګه یو کلیپ بل اټ کوم دلته کې تاسو ته پته ولې خاجي ما کلیپ اټ کړه دا یو کلیپ ډیلیټ کوم اوس دته دغه ټیکم دا کوم چې دی اپشن دی د دې باره کې ته خیمه چې دا څنګه کار کوي تاسو دلته کې په دې ډسپلی ګوره دا مانیټر باندې تاسو ته ویډیو ښکاري زه دلته کې راځم او د دې ورک تاسو ته خان چې دا څنګه کار کوي په دې اپشن کلیک کړئ نو دا کوم چې لیکل شي وي دا لږ ښکارا شو او دلته کې زه بیا اگزم تاسو کته شي په ویډیو باندې د دې صرف دا کوم لیکل چې د دې دا کلر کریکشن چې کوم دی دا کلر دی دا لږ واضح کی لږ صفای کی شو جی ورپسې لاندې چې کوم اپشن دی پاور ټول تاسو ته ما ویلو چې کله یو ځای بلر کوي یو ایریا تاسو بلر کوي هغه د لپاره استعماليږي ورپسې چې کوم پارت دی پلش اینڈ هولډ تاسو ته ما ویل چې دا سکی چې دا ویډیو د مکمل په دې کې چې ما څنګه په دې کلیک یو تصویر ته منځ کې واغسته خو په دې تصویر باندې افیکټ لګیدل مخکې ته ما د دې افیکټ باره کې څه نه وی ما تاسو بل ځکه کې لګایې دی کې نو به د وضاحت سره کوم دلته چې په دې کلیک کما دلته کې بډومبي دا فوټو دا اپشن به تاسو ته کولوي دې باره کې د خبره کوم خو دلته څنګه تاسو په دې ډبل کلیک کې تاسو ته به دا فاټ کولوي په دې کې به تاسو دلته راشي موشن ته چې موشن باندې کلیک کړئ نو په دې مختلف قسم موشن لګیدلی صحیح دی څنګه چې په دې تاسو کلیک کې دلته کې راشه د تصویر ته ګوره دا به موشن کی صحیح دی خو چې دې نه دا موشن ختم کوم یو موشن هم پینې لګوم دې باره کې تاسو زه خایم چې موشن سي او بار خال په دې باندې چې دی هغه افیکټ لګیدلو اته مکمل ختم شو اوس په دې باندې بولاړ تاسو کومه موستا په دې ولاړ دی خو چې کله دغه نوړي دا برابر شي دلته کې بس دا یو فکچر شو صحیح دی مخکې ته ما ویلو او لاندې ورپسې چې کوم اپشن دی ډیلیټ یو سیس ډیلیټ کې دا خو سمپل تاسو پته صحیح دی نو دا ډیلیټ کی خجی ورپسې دلته کې ایکسپورټ راځي چې ویډیو تاسو په کوم فارمیټ کې سیو کوئ صحیح دی دلته کې تاسو په ویډیو له نوم ورکول شي دلته کې فارمیټ دي صحیح دی او دلته کې
MKV کې او یوټیوب دپاره ته جوړی نو هغې ته ډایرکټ اپلوډ کېږي هم خو ته بیا چې یاره زه فارمیټ سلیکټ کوم چې کوم فارمیټ ته خوښ دا ډیوایس دپاره مختلف قسمه ډیوایس دي چې ته د اکثره کم ډیوایس دپاره سې اوکې نو هغه شان د فارمیټ به تاسو له درکوي خو څه شو زه چې ډایرکټ MP4 کې سیو کوم MP4 کې دغه MP4 کې سیو شوه دلته کې ته خپل فولډر سلیکټ کولی شي په کوم فولډر کې سلیکټ کړې په ډیسکټاپ باندې هم سیو کولی شي په ډیسکټاپ باندې کلیک کړه دلته وکړي و دغه صحیح شو ورپسې چې کوم دا فارمیټ دی 1280 پلس او ضرب 720 دا 1280 چې دی دا د دې د پلنوالی د ویډیو پلنوالی او 720 چې دی دا هایټ دی پلن اوږدوالی دغه چې کوم دی چوتوالی او دا پلنوالی دی صحیح شو جي د دې سیز چې دی دا 12.5 MB دی د دې ډیوریشن څونه دی 19 سیکنډ دی صحیح شو جي دلته که چې تاسو بیس 2 اخی نو ښه فارمیټ کې به سیو شي مطلب کوالټي به نور هم سیوه چې په دې کلیک کوم وختي څونه اوس 17 MB ته ورسېد صحیح شو جي اور په دې ګوډ کې دا ویټر چې زه سلیکټ کوم نو په دې کې به دا 12 MB ته راشي چې ګوډ سلیکټ کوم دا به اوس 10 MB ته راشي صحیح شو جي مختلف قسمه فارمیټ دلته ریزولوشن سیټ کولی شي چې څونه فارمیټ کې ته سیو کولی شي کوستا ویډیو ډېر غټ کوالټي والا ویډیو ته چې کم ریزولوشن کې زه سیو کوم نو ته په 1920 او 1080 چې دی دا یو نارمل د چې کوم دی فل HD دی دنه سیوا چې دی هم تاسو سیو کولی شو بهر خال چې دی تاسو هسې د یوټیوب دپاره دغه کوئ نو 1080 چې کوم دی او 1920 1080 د ټول دغه فارمیټ دی او که نه ستاسو سره د موبایل نه ریکارډینګ کوئ نو زه چې 1280 او 720 په دغې دپاره ښیي خو کوالټي به وله بیټر کوي چې ویډیو کې FPS څه شی دی او دا آډیو چې څنګه دی ایکوډینګ او ډیکوډینګ دا داسې څیزونه دي او بیټ ریټ څه شی دی دې باره کې به هغې کې باندې زه پوره ډیټیل سره خبرې کوم صحیح شو جي اب هم زه اپلوډ کوم هغه ما جوړه کړې ده دې نه مخکې او اپلوډ کولو مې لاندې ده صحیح شو جي په دې به کلیک کې دغه شانته کې نو دغه شی مختلف قسمه فارمیټ تاسو آډیو کې چې دی هم کولی شئ صحیح شو جي ورپسې به بیا ایکسپورټ وکړئ چې ایکسپورټ کې هم دا ویډیو به ټیم اخلي رینډر کېږي به صحیح ده جي ځای نه سیو کوم ورپسې دلته کې زه راځم څنګه چې ما ایکسپورټ ډیوایس مطلب دا فارمیټ ورپسې دا ډیوایس ته مختلف قسمه ډیوایسو لپاره کولی شي په یوټیوب باندې دلته کې ته ساین ان شي نو دلته کې به ته ټایټل ورکړې دلته کې به ډسکرپشن ورکړې ټیګ ورکړې د یوټیوب باره کې تاسو کوم معلومات نه زما چینل باندې د دې کورس روان دي او په فیسبوک باندې چې کوم دی پیج کریټ کول ګروپ جوړول د یوټیوب دپاره هغه هم پکې شته دي جي صحیح ده جي دغه فارمیټ ته ورپسې لاندې چې دی اپلوډ یوټیوب دغه خبره بیا راځي چې یوټیوب ته ډایرکټ ویډیو څنګه اپلوډ کړې او دا اپشن چې کوم دی ستاسو لپاره دونه خاص دغه نه لري ځکه چې یوټیوب ته د دې نه ویډیو اپلوډ کول دونه مناسب خبره نه ده او نه دونه اهمیت لري ډایرکټ هغه ځای نه اپلوډ کولی شي نو بیا دک به پرېوځي دلته که ته په DVD کې چې کوم ډیسک دغه تیار کې ویډیو تیاره کړې نو ته هغه دې نه DVD ته ډایرکټ اچولی شي خو د هغې دپاره DVD ریټر پکار چې ستا په CPU کې لګېدلي صحیح ده جي هغې دپاره به ته براوزر کم یو دی هغه به سلیکټ کړي ورپسې چې دی کریټ ایمیج فایل به مو او ورپسې به خپل ډیوایس پوینټ کې او ایکسپورټ په وینو هغه به ستا CD یا DVD کیسټ کې سیو شي صحیح شو جي نو په دې ویډیو کې دومره او راتلونکي ویډیو کې یو سټیپ مخکې ځو نو چې کله موږ دا بیسک ختم کړو بیا به ایډوانس لیول ته اخره سره ځو او په هغې موږ د پروفیشنل یو بهترین ویډیوګانې کریټ کوو نو میلاویږو په بله ویډیو کې د الله فام